که چیرې ته یو زده کوونکی او غواړي چټ جی پي ټي د یو هوښیار استاد په توګه وکاروي نو دا ویډیو ستاسو دپاره ده. ګرانو ملګرو، چټ جی پي ټي د اوپن ای آی شرکت لخوا رامنځته شو په کال 2024 د نومبر په 13مه. اوس مهال یاد اپلیکیشن په ونیز ډول له 800 میلیون څخه زیات کارکوونکي لري. موږ او تاسو ټول چټ جی پي ټي کارو، خو ځینې وخت موږ او تاسو د یو موضوع اړوند سرچ کوو. چټ جی پي ټي ته راځو، غواړو معلومات ترلاسه کړو، خو اکثره یاد معلومات نیمګړي وي او یا هم داسې معلومات موږ تاسو ته راکوي چې هغه د پوهېدو وړ نه وي. ځکه دا ویډیو ما جوړه کړه تر څو وکولی سو د چټ جی پي ټي په مرسته هره پیچلې موضوع خورا په اسانۍ ډول ترلاسه کړو. نو که چیرې ویډیو معلوماتي او یو لایک ورکړئ او د خپلو نورو ملګرو سره شیر کړئ. راځو د موبایل سکرین ته. د چټ جی پي ټي د استعمال دپاره لومړنی کوډ. کله چې تاسو له چټ جی پي ټي څخه پوښتنه کوئ نو په پیل کې تاسو دا کوډ ورکوئ ELI10. نو تاسو ته به چټ جی پي ټي یاده پوښتنه په دا ډول ځواب کې لکه یو پروفیسر چې د یو کوچني ماشوم ته تدریس کوي. نو دا کوډ ضرور تاسو تجربه کړئ. ګرانو ملګرو، راځو پر همدې ډول دوهم نمبر کوډ ته. تاسو کله د چټ جی پي ټي څخه پوښتنه کوئ نو په پیل کې تاسو ورکوئ DLDR. نو تاسو ته به چټ جی پي ټي د یادې موضوع اړوند خلاصه درکړي چې دغه موضوع د دغې اړونده دا څیزونه پکې مهم دي. یو ځل همدا کوډ وازمایئ. ګرانو ملګرو، راځو پر همدې نمبر دریم کوډ ته. کله چې تاسو د چټ جی پي ټي څخه پوښتنه کوئ او غواړئ تاسو یو پروفیشنل ځواب ترلاسه کړئ نو په پیل کې تاسو ورکړئ جارګونایز. همدغه کوډ تاسو په پیل کې ورکړئ، له هغې نه وروسته خپل ټاپک یا خپله موضوع ولیکئ. تاسو ته به یاد معلومات ډېر پروفیشنل راواخلي. راځو دریم کوډ ته. کله چې تاسو غواړئ د چټ جی پي ټي په مرسته یوه مقاله ولیکئ او یا هم غواړئ ځینې معلومات ترلاسه کړئ، که چیرې تاسو په پیل کې د هیومن کلمه ولیکئ له هغې وروسته خپله پوښتنه ترسره کړئ نو چټ جی پي ټي به تاسو ته یاد معلومات د یو انسان په ډول درکړي، لکه څرنګه چې انسان بل انسان پوهوي. هیڅ به داسې معلومه نشي چې تاسو دا معلومات د چټ جی پي ټي په مرسته راخیستي. ګرانو ملګرو، اوس تاسو همدغه کوډونه تجربه کړئ. که چیرې ویډیو معلومات یوه لایک ورکړئ او که چیرې تاسو غواړئ همدغه ډول بله ویډیو اپلوډ کړم له زیاتو کوډونو سره نو دې ویډیو لاندې کامنټ وکړئ. که چیرې زیات کامنټ پر همدې ویډیو راغله زه به راتلونکي ویډیو پرې جوړه کړم. میلاویږو به پر بله راتلونکي ویډیو کې. تر بیا ښه وخت، ښې چارې، الله مو مل شه.